لوی مقام که غواړې راشه چې یو راز نه دی خبر کړم. لوی مقام که غواړې راشه چې یو راز نه دی خبر کړم. اغه راز څه دی رور جانه د دې باس نه دی خبر کړم. دغه علم د قرآن دی چه کلام دغه علم د قرآن دی چه کلام د پاک سبحان دی چه کلام د پاک سبحان دی نازل شوی په رمضان کی نازل شوی رمضان کی نبی آخر زمان دے نازل شو رمضان کی نبی آخر زمان دے دغ جن بادی بدل کی زکنو زکنو دی ثانی زکا فرقان دے دا قرآن دے ہم فرقان دے دا رب کتاب دے چراوڑے پاک جبریل دلوی رحمان دے نو زکا وائم زکوایم لوی مقام پدی کی لوی مقام دے علم وکڑت ددی چی دا قرآن دے اقرا اقرا یا محمد اقرا اقرا یا محمد د دغه علم وکړه که ته غواړې لوی مقام د لوی الله کلام قرآن زده کړه قرآن د لوی الله کلام قرآن زده کړه قرآن د دغه علم وکړه که ته غواړې لوی مقام دلوی اللہ کلام قرآن زدکڑا قرآن قرآن زدکڑا قرآن قرآن زدکڑا قرآن ددغا علم وکڑک تغوالی لوی مقام دلوی اللہ کلام قرآن زدکڑا قرآن دلوی اللہ کلام قرآن زدکڑا قرآن دغه علم وکړه که ته غواړې لوی مقام د لوی الله کلام قرآن زده کړه قرآن قرآن زده کړه قرآن قرآن زده کړه قرآن ښکلي درسونه دي ډېرې حکمتونه دي ډېرې عبرتونه دي ډېرې برکتونه دي کولی درسونه دی ډېری حکمتونه دی ډېری عبرتونه دی ډېری برکتونه دی الله دې دا عام کړې په کونړ افغانستان د لوی الله کلام قرآن زده کړه قرآن الله دې دا عام کړې زمونږ په ټول جهان د لوی الله کلام قرآن زده کړه قرآن قرآن زده کړه قرآن قرآن زده کړه قرآن لور او زوی ته وښایې تاسو د قرآن علم جون به مو روښانه شي کشر مشر ټول یادوم زده کړی د قرآن علم
جنب مو آسان شي جنب دي بدل کړي زکنو دې فرقان دلو يلا كلام قرآن ذكر قرآن دلو يلا كلام قرآن ذكر قرآن جنب دي بدل کړي زکنو دې فرقان دلو يلا كلام قرآن ذكر قرآن قرآن ذكر قرآن قرآن ذكر قرآن دا چی تلاوت کوي أعوذ بالله وي او دا سي مراخلي هر صورت پسر کی باخ کولی بسم الله وای بی او د سای مراخلی هر صورت شروع کی باخ کولی بسم الله وای بی او د سای مراخلی بند غبا عمل کړی کزان بولی مسلمان دلو یلا کلام قرآن زدکڑا قرآن قرآن زدکڑا قرآن دلو یلا کلام خدا غابا عمل کڑی کزان بولی مسلمان دلو یلا کلام قرآن زدکڑا قرآن قرآن زدکڑا قرآن دلو یلا کلام تنگشی بیا قیامت کے باہمڑن پاچے زنک دی فری پوئی نکڑو جنبا دیڑیر تنگشی بیا قیامت کے باہمڑن پاچے ہمنن پری زن خبر کڑچی بیا ونکڑی ارمان قرآن زدکڑا قرآن قرآن زدکڑا قرآن هم نن پریزان خبر کڑا چی بیا ونکڑی ارمان دلو یلا کلام قرآن زدکڑا قرآن ددغا علم وکڑک تغواری مقام دلو يلا كلام قرآن زدکڑا قرآن دلو يلا كلام قرآن زدکڑا قرآن سمرا چی علمون دی سمرا عزتون دی سمرا حکمتون دی طول علم پدی کی دی تمرا چی علمون دی تمرا عیزتون دی تمرا حکمتون دی طول علوم پا دی کی دی او خیار دی آغا چوک چی چائز دکڑو دا بیان دلو یلا کلام قرآن زدکڑا قرآن دلو يلا كلام قرآن زدکڑا قرآن او خيار دي هاغا چوك چي چاي زدکڑو دا بيان دلو يلا كلام قرآن زدکڑا قرآن دلو يلا كلام قرآن زدکڑا قرآن حدیثو کی لدلی وائز منقرب قربان دپا کلا کلام قرآن زکا قرآن حدیثو کی ما دیر لدلی وائز قرب قربان دلو یلا کلام قرآن زکا قرآن قرآن زدکڑا قرآن قرآن زدکڑا